یو خبر احاد دا رد دا هغه چا چې څوک یې لکه دا ټول اخبار احاد دي او خبر واحد مقرر حجت نه لري ولی مفید د ځوان دی ځوان تخلیق تا وي نو ما تفصیل په ویلې دي ها وای د اصول کې باب نه ضرورت نه لري چې دوباره نو دې راغی حجت یې ثابت او بیا وروسته بل باب کې به اعتصام بالکتاب او سنت دا د مشکات مخ کې راوړل درست راو اشاره بری ته چې په زمانه په جلد کتاب کې ده دا د سنت سره تعلق لري اعتصام کوي او شرح د کتاب او اخیری باب کې ده اخیری کتاب ورته د جهمیت کې به بیا ایمانیات ته اشاره کوي دا اخر کې ذکر د درې وړ کتابونه راوړل او د خبر واحد معنا لغوي او اصطلاحي او اقسام او وجدا حجتیت د خبر واحد الى غیر ذلك دا ټول په قواعد اصول کې په طریقې لري بیا وګورئ شابه بابا دا څنګه د خبر واحد د دوی د راځي دا چې امام بخاری او ریاضان کې معنی ته ایمان ته دي یو کس باندې دا خبر واحد مصطلح هم دی او لغوي دی څه او په مانځ کې څوک درته وایي چې مونږ کاوه ها دا او یې امام یې الله اکبر خدای یو قدر دا आवाज په سره په څه کې او روزه کې وایي چې میاش خاطر ده په فرایض او احکامات د دنیا کې جنازه حاضر ده او خاطر راغلي دي دا اخبار سمونه په دین کې بل نور امور کې ولې نه مانی زړه پاتې شي او طائفي اسلام پيوم کېږي او په دوم کېږي او پړېرم کېږي دا تفقهوا في الدين ولينذر قومهم اذا رجعوا اليه لعلهم يحذرون شابه الله يمن طائفتان من المؤمنين استدلوا فلو استدل رجلان ومركم داية الآخر يا قول جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيب قوم رده نكر وفاسقين التحقيق فخبرت کی وی معنا شابه دې کیا واسطه الامراء یو پس یو بیلګه حضرت معاذ رضی الله رضی الله عنهما تعالی کلی بین سها احد منهم او په خط یو صاحب وبشور دوی د امراونا یا د یو حکم بوته نو مالو رد الى السنه شابه دې او ان احد خبر واحد حجت نه وری او دا خبرې کولې ها یو کس بازار خلق راتل نه وری ځان کوي یو کس اعلان حجت نه وي هم او خبر حجت دی جابته رسول الله مبارک ځکه چې راځي وي خبر واحد حجت نه وي نو بیا د ذلیدین د خبرې توثیق ولې راځي یا خو به مستحن رد کړي چې تا خبر حجت نه ده ها دا یو خبر حجت
نور بمعنى كي استقبال وقام فاستقبلوا وكان وجوه الى الشام فانتداوا الى الشام به قال عن ايام فحسن رسول الله صلى الله عليه وسلم الى غير الكلام عن قالها فلرسول الله صلى الله عليه وسلم على الاسلام يجب ان شهر وكان يحب الوجه الى الكون عبد الله قد قال وقت الاستمرار فلا وجه لتنصيب الاقوى فوجه رحمه الله وسلم على المرأة والمخالف على رحمه الله أنه سلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الصحيح إلى الكتاب وعن حاله وحكمه من الشرائع وبه قال حدثنا يحيى بن قزعة قال حدثني مالك بن إسحاق عن زيد بن سلمة عن أنس مالك بن الله عنه قال كنت أسقي أبا طلحة الأنصاري وأبا عبيدة بن الجراح وأبي بن كعب شرابا من مدينة الخمر فجاء وهو ثمر فجاء فجاءهم آت فقال إن الخمر قد بردت فقال أبو طلحة يا أنس قم إلى هذه الجيران منقوضة فاسترها ضيوة الصحابة إلى المال شراب الجيران قال فقم إلى مهات لنا زمك سبيل نهاس يوم فوق شيو أي كم شرب السيارة وذلك تغطي أسفل إلى النبي وقد كثر المعشور وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن إسحاق عن سلمة عن حذيفة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال نجر النجاة لا بعثنا إليكم رجلا أمين الحق أمين يوم الثالثين فاستشرف هذه الكلمين وجنا رجل ليس تمنقلي وجه الذي قد الكلمين الاستقى ومنقشه وفتيشا فاستشرف هذا النبي صلى الله عليه وسلم وقال أولئك الذين لا تستمر محمد أحد من شهر عن قدر الإسلام عن السبب والعام قال النبي صلى الله عليه وسلم يقول من النبي وفي هذه الوقت من جواه إسرائيل الزمان حتى عاد عن خلق الدنيا عليه في سعيد على ذلك الحديث عن الجوان هو رجل كلام ومن قال وقال من السبيل الأسلام رسول الله صلى الله عليه وسلم ما بعد خبر ورك وغما ليه خبر حجة شباب حديث ما يكون من رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى حديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى ما يكون من رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي قال حدثنا محمود بن بشار وحدثنا خبر وحدثنا شهود عن سبيل عن الثابت وقبيل عن الرحمن عن علي بن كلام عن النبي صلى الله عليه وسلم عن تبيش وعمر عليه رجلا وقال هذا فقالوا كلها عرب يسلم على قوله وقال من قول النبي صلى الله عليه وسلم قال الذين عرب يسلم على رسول من ذلك على الاسلام وقال احسن تعالى من عبد الله وطاعه المعروف به فلا تنسوا وبيان هذا من يقول الله لو صحيح المقارنه جريت سے بات کرے خبر ہے مان شکر انشاءاللہ الحمد لله رب العالمين ان شاء الله وعلى الله عبد الله وقال تعالى خالد بن جلال محمد صلى الله عليه وسلم حتى حدثنا باليمن كان قال شهر الجديد قال من بلاد عبد الله وقال رجل الله عن قال محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رجل من العرب قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم في كتاب الله على غير ما قال قال رسول الله في كتاب الله وأتى به فقال النبي صلى الله عليه وسلم قل قال إن ساعتنا لها وعقيد الأجيب أن على أي عدد مقدسين بجهة الإنسان ووليدة المكان على عليها قولنا على أي عدد وإنك على أي أجل يد نقول عنه فقال رب النسبة إلى أقول بين الكتاب الله عز وجل والوليد وكان حديثها وأما قبلة علي الذين تستقيم عنه وأما أنت يعطيش برجل من أنت مقام على عدة حالة وإن سيد الرسول ما قال عليه عدد الحالة يوم قتل هذه قول الحجة نوري لك داونه فقال النبي صلى الله عليه وسلم لو قتل قليل كافر ذا خبر ذا روض قول الحجة نوري والي زبير لك هذا بس ألابي لو قتل عباسه ضروري خبر منه फिर زبير فاتح فقال النبي حوالي محارية الزبارية الزبير وقال الزبير حدثني لي جميل وقال علي يا رب حدثنا عن جابر قال فإن النبي يقول فحدث عن جابر فقال في ذلك الرجل فنزل النبي حديث جابر ودليل شيء فإن الرجل يقول يا قريب وقال كذا حدثني قال كذا حدثت منه ذلك قريدي فرد اصل کې کې اختلاف د څوک یو من قريده او څوک یو من خندق مطلب یو جګړې بنو قريده او د معلوماتو په چې سنا بدن نه حمله وکړي ورپسې شاه او خندق پسې قريده موته هو يوم الله ورسول سفيان قال قول الله تعالى تقول النبي لا جواز زبير دي وجاءنا الله یو قسم وته کو ترازا خبر منی کړه حالانکه یو خبر واحد دی ولې باندې ومن الحمد لله وعلى الله وعلى الله وعلى الله رضي الله عنه وعلى النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك وعلى في الله وجاءت الإنسان على إذن وبشر الجنة وإذا وبشر وجاء الله على إذن وبشر الجنة يوم الخبر والكيف
قول حجت دی ابي اعتماد کی ورزی پورتا رسول الله مبارک لها قول حجت شو ورلم بها ہمارا امیر دیگی رستاج دیگی او بعد واحد خبر واحد حجت شو کنا او دا خبر واحد لغوی دی مصطلح خود الله شو قضا خبر واحد دی تواتر تنی رسیدلی وقال معباس وعبدنا بشمدح الكلبي بكتاب العظيم بصين قيصر وقيصر فرد يعني دا متعارف شو اليوم قد خبر دا خلق منعها يوقف طويل اعلان قول حجته فخلق شابه وصيتنا وقتنا هر وقت براغي تدل به وطاق واپس بده وصيت به وطاق ان يبلغ من وراءهم استاتو نشاطك خلق جري ترادين ورساوي ما چا خپل قوم ترساو نو خبر واحد حجت نه متواتر شو کې لګل شي क्या वजह القوم ثلاثة للزكاة والبروحة يخلق دهم ندخل به الجنة أو دخول الجنة بعد الموت كي يجرشوا الحمد لله بالله قال حتى من قريبا بالله قال الله ورسوله وقال شعب الله لا إله إلا الله وحده لا شريك له ومحمد رسول الله يقوم بالإنسان بقوله وأتم في صيام رمضان وأتم من رمضان وأتم ونهى عن البغي وحده ومسلم ونفسه وهو قال مخيرا حتى يكون من وراءكم أرسل يكون قوم ترسيت وذا خبر واحد فيهم بالبطارية لقد قولا حجتين هذا خبر واحد وكنا أغم حجتها وبما حدثنا محمد بن وزيد وحدثنا محمود الجعفر وحدثنا شعبة عن داود عن أبي هريرة الشعبي وعن أيضا عن أبي الحسن عن النبي صلى الله عليه وسلم وقعته إن الله خير من سنتين خير ونصف فلما قام وقع النبي صلى الله عليه وسلم كان هذا قال كان قال النبي صلى الله عليه وسلم دعم الحضور بتوريدين فالعبد يقول لله فلله فلا خبر کے انه لا مذبذ وامسكوا فيجي بخبره نو كم ذلك دي بند کے راشي میں خورے رسول الله مبارک من کی خبر کے ہاں فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال على بشيء كثير لكن قوم کی ماتے نفرت لیکن ما دې کی تفسیر ویلې رہا هذا كان مختصر پورا مناسبه ولی مخ خبر واحد وفي الاتصام بالكتاب والسنه او د کتاب ډیر تشریحات او ډیر سنت په خبر واحد منترسي دي شرح د کتاب په خبر واحد دا او د قران سنت اکثریت خبر واحد دي متواتر تر دي ورپسې ترغیب هم در پیدرنا اذا ما دا کتاب کې څومره ګورې قران شرح دا قران توضیح لا او الله د کتاب خبره کړې چې واقع سي چې یقیم الصلاه انده په معلومه په کتاب الصلاه تاسو پیګه اته زکات تفصيلات التماوي الكتاب لله على الناس حج البيت ټول تفصيلات د افراد او قران د تماوي هذا صوم تفصيلات د ټول ماوي اعتصام بالكتاب الله ویلي او د بیر سنت نه کولې نشي او اعتصام بالسنت یعنی اخره کې دا سبب راو چې د خپل کتاب د عمل او د خپل کتاب باندې عمل کولو ترغیبات ورکړي چې وردا څه مو آیا چې مولا شمو کتاب سب کې او دا په الماره کې کېږي نه په دې دوه جلد کتاب منقول دی دا سبب او ذریعہ د اعتصام بالکتاب دا
او دا سنت د پیغمبر طریقې پکې ما طریقه عمل سنت فرض الامر دی واجب الامر دی او مکروهات مستحبات الامر دی او ترک دا گناهونو الامر دی د ترک د ګناه نه ځان ساتل دا هم سنت دی. امام بخاری اخره کې داسې کتاب راوړو چې هغه کې اشاره ته اعتصام د دغه کتاب ته ورمخکې ویلو ها وحي بابې کې مخکې راوړو او دلته کې مخکې کې داسې کتاب ذکر تا چې زما د کتاب باندې عمل وکا زما د کتاب دا سره کوټي کتاب نه نه اره د سامبل کتاب او سنت سره تعلق لري او دې رسم ته په فارغ شي پټ کې باندې او جنا د بخاری تک کې نه دي او د احادیث عمل وکا یعنی مقصد د احادیث د ذکر نه منګول لگا عمل کاوه ورپسې شاه على مصدر الرجل يعتبر من يمكن عدالة الشهادة على طلبة المجرمين وقال يا من المؤمنين وعلينا أن نتبع هذه الحج اليوم أقول لك المعصوم عليه